شرازو بسم الله الرحمن الرحيم تیر داس کې مو کیوري باندې څه کار کړی د معلومات به لول مزد کړی ونه بیا هم راسو کیوري باندې څه نه څنګه کار وکم کریټ راځو شي راځو کریټ راځو کیوري ډیزاین باندې کلک کوو کیوري ډیزاین نه کیوري ډیزاین او نه کیوري ډیزاین کړم موبایل په نوم سره ټیبل لرو نه ټیبل مې راوښتې او پدې کې د ایډی فیلډ نیم فیلډ ماډل آی می ټچ اینڈ فیل پرایس ډیټ کلر سایډی دا فیلډ نظر لرم پدې کې خو متیر راز د نمبر د پاره چې ګریډر دین سي لیس دین سي بیٹوین سي ډېر کارونه وکړا هم دا غره کم تاسو په ټیکست کې هم سیم کار کولای سي د حساب ډاو ټچ ان پینټ راځم زور ته وامه چې یا پین فیسیلیټیز ولري اور او یا هم چې شو ولري ټچ فیسیلیټیز ولري چې شو ولري ټچ نو مابېز کې ما چې کار کړی دی اور یعنی که هغه ریکارډونه هم ټول ښکار کوي چې پین ولري هغه ریکارډونه هم ټول ښکار کوي چې ټچ ولري یعنی د دوار د ماتش کرے کته ما بینس کی ما اور لگاول چشم لگاول لی اور اوس زرا سم دا کیوری رن کم ګور دا کیوری ک تاسو سب نکی رن کی کی ډایریکټ تاسو رزلټ کرے کی نو تاسو ته حق بلټ کرا کل چی هم پن یا ټچ ولری یا پن ولری یعنی ک کم یو ټچ ولری ک کم یو پن ولری دوار دش کرے ک زکه ما بینس کی مرچش کر کړی اور مکار کړی به تر اتم د کیوری ډیزاین تر راځم ک اور ز په اینڈ باندې واړو نو بیا تش کیږي که په اینڈ باندې واړو نو بیا په هغه صورت کې مرته هغه ریکارډ ښکار کوي چې هم ټچ ولري هم پن ولري دواړه باید ولري یعنی کوي واز ټچ ولري هغه نش ښکار کوي کوي واز پن ولري هغه نش ښکار کوي یعنی تاسو خو د اور استعمال زده کړو چې اور تاسو کولای شئ د لیم مابینس کې د اور کلمه هم وکاروي او یا هم د غرقم لاندې په دی لاندې سلونه کې هم څه بوکې به کاروي نو دواړه طریقو تاسو کولای شئ نو دلته تاسو ګورئ اوس یواز هغه پیلډ نمبر نش ښکار کوي چې هم ټچ لري او هم چش لري پن لري دواړه لري ټچ او پن یعنی دا غا ټچ پن په هغه سره کې تاسو کولای شئ چې ان باز کې تاسو کولای شئ چې تاسو د پیل د لپاره ملټیپل ډاټا چا سر کړی وي څه ډول چا سر کړی وي ملټیپل ډاټا چې موږ دته انتخاب کړای شو نو دا د ان طریقہ او نو موږ تیر کی دا غنور هم بیا ور لاند ریویو کوم تیر کوم دا غره کم پر دغه باندې کار کړم می سابړه غزه پرایس راسم ام ها غره کارو نه ماته کارا کچی پرایس له 200 څخه غټ سي ما دا غټه لا ما وکړول چې شلم وکړول دا غټه لا ما نو ها غره کارو نه ماته کارا کوي چې پرایس له 200 څخه غټ وي 300 یو سلاتیا او یا هم 500 واتیا یا کزه دا سره توامه چې ګریډر دین اور ایکوال ټو یا خپل 200 وي یا له 200 څخه غټ نه دا غته پر متاس ګریډر دین اور ایکوال ټو تک کاروي دا غره کم لیس دین هم کارول سي لیس دین اور ایکوال ټو یا لیس دین نو ها غره کارونه چې پرایس له 200 څخه کم او یا هم سره کم وي مساوي وي نو غا سبق کار کوي نو یو سل سل ویش او یا یو نیم سل دا ډاټا مودل چې پرایس اتمن څو وي 200 وي مساوي ولا نسته یم بیٹوین و خرولیو د حساب ډاوز ته هغه ریکارډ کرا کچ پرایس بیٹوین د سیل اینڈ سلور ساو هغه پیلډ نه ماته کرا کچ پرایس د چوچ اپ مابینس کی وی د سیل او د چوپ مابینس کی وی د سلور ساو تاسو ګوري نو موږ ته یو څه چلویر تیر نیم سل اف درې سر کرا کچ کدی د سیل او چوپ مابینس کی دی د سلور ساو اف مابینس کی دی ناغه موږ سر کرا کی یا تاسو کور لسی چې یو څو مشخص شان هم وش کرا کی د حساب ډاوز سره زور توام چې هغه ټمونه مارش کرا کچ پرایس دا غوي کم کم د حساب ډز ته مشخص انتخاب ورکوم دلته خو بیٹوین په دیوابلز کې 4 څه شانه ځای ټوښ کرا کی او که زه ته مشخص انتخاب ورکوم کساس په دم ډټا ولډشن کې ام کار وړم د حساب ډز دغه فار نه ان کاروم په کم سکرت لیکم یو سل چلويش کما حساب ډز بل به یو نیم سل کما بل به اویا وکارو نو دوی اوس موشته دغه درې پرایس کرا کی هغه چې پرایس چلويش تی یو نیم سل وی او څه شي وی یو اویا وی ساده نمبر ته ماز اماغه ریکارډ نشکار کوي چې پرایس سلويشت او یا څو وی یو نیم سلوي د دې څخه بغیر بل هیڅ ریکارډ مرسته نشکار کوي نو دا رقم تاسو کولی شئ په ډیټس کې په ټیکس کې په هر وخت کې بیل بیل شرطونه ورته کاروي زبیر احمد په هر وخت کې بیل بیل شرطونه ورته کارول شي نو دا شرط مطابق تاسو شرط سی سو نو هغه رزلټ تاسو تاسو کولی شئ چې د تشکار کوي ګوري و خبره بلمستا کچیر تاسو نه غواړي زه غواړم چې پریپیلډ باندې شرط ورکم خو نه غواړم چې هغه شکار اسې د حساب ډول زه ته ما هغه موبایل دې ټول مارک کړه چې پن ولري چې فیسیلیټیز ولري پن خو دې خپل رزلټ شکار کیږي نه شو ټیک مارک بزنس تکو تاسو ګورئ دا هغه ټول موبایلونه چې واز پن لري چې لري پن خو هغه پن هغه خپل ټچ ان پن کلمر شکار کیږي هغه پن شکار کیږي نه شکار کیږي په خاطر دې چې هغه ما سرکم کړی دی هایټ کړی مې شو ټیک مارک بزنس تکړه شو ټیک مارک به تورکم
نو مشتا با اغا پلڈم شکارا سی دا خود کیوری ڈائریکٹ مشتا با ڈیزائن کرو کرو ڈائریکٹ مران کرل خو کتا سو پر در یوز پی سلا باندی زی هر وقت دا غا پن کیوری استعمال هم چه اغا بلین زی شکارا کوز مار وقت پا کاری جی چی پن فسلیٹیز ولری نو زی دا کیوری سبتا هم پا هر نمت تاس کلی سبتی که مثال دا پن پنامه زر سبتا هم نو زی کولا سم هر وقت دا کیوری د دلتا دبل کلک بکول سره او هم راستا کلک بکول سره اوپن کول سره ماته ایواز هغه باندې ښکارا کی چې کم فسیلټیز ولري د پن فسیلټیز پکښ ولري یا دبل کلک ور باندې وکړم رن کیږي او هم راستا کلک ور باندې وکړم اوپن کې هم تر څه بکی رن کیږي او هغه د ټیبل څخه چې کمپلیټن تاسو راخ لغه تاسو په اختیار دی دته اوس ما ټول پلون راخص دي حساب اړه زورت هم د کیوری کې د ماته ماډل نشکار کی نه غزن دلته او ما نمبر تم ضرورت نظر نه پلډم زن دلته نو د کیوری په رزلټ کې بل ورته هم چې ډیټ ته هم ضرورت نظر دام ډیجیټ کا بل دوا م چې دبل ټچ ان پینټ یا پیسلا باندې دبل بیا د څه شي سی ائی ڈی د باندې میست سی ور دوا م چې بل دبل شي دی ټچ ان پینټ دا د م میست سی یو از ما ته دا نیم ائی می ټچ ان پینټ پرایس اند کلر دا ذکر سی نو پر رزلټ کې دا ټیبل څه واز ما ته ماغه پیډن راخله کم چې مال ته اٹکړی وتی ز پکړی مې تر دې ځابه خو ان شاء الله کیوري کم سيزن است دا اوس چې کم شرطونه مش کیوري تر کول د کیوري ډایرکټ میتد وای چې ته وای ډایرکټ میتد ڈائریکٹ میتھڈ پدے مانا جے ڈائریکٹ توام چ پلانکے شے مانس کرا کدے مسا بڑا ز تے پن تے لکھم نو ڈائریکٹ مات چش کرا کی پن چش کرا کی پر ڈبل کوٹیشن کی پی ای این اور تے لکھم نو ڈائریکٹ مات چش کرا کی ہاں تے مند چش کرا کی چ ٹپ چن پن کی مر تے کمپسلٹی ولری پن فسلٹیز ولری این دے تے مر ڈائریکٹ میتھڈ وایو کدے دا کیوری سبت کم دا کیوری بے واز او یواز دا پن دا پارا کر کی دا بش دا پارا کر نہ کی نو چار واں پر تے من ڈبل کلک کو یواز مات چش کرا کی پن چش کرا کی این بش مات چش کرا کی نو کزه خو چې بل شش کاراکم نو زه بیا لازم ډیزاین ته دا شت پس نکلی راو ما بل بور کو نو دا کار څه وځ دیږي نو موږ راتونه ته کیوري بل میتھڈ امر باندې سبا کو چاغه ته موږ تاسو د پیرامیټر میتھڈ وایو چې ته وایو پیرامیټر میتھڈ دا اوس چې کوم میتھڈ باندې موږ کار کوو دا ډایرکټ میتھڈ وایو ډایرکټ موږ پکې ډایرکټ ټچ پلانکې شش کاراکم موږ ډایرکټ په ماغه شش کاراکې خو پیرامیټر میتھڈ کې تاسو ته هر وخت یو باکس کاراکې چې تاسو هر څه ورته ولیکه ماغه شش کاراکې زبراسن پرمیٹر میتھڈ باندې باهم یو کیوری جوړکم کیوری ڈیزائن ترازم اور تاوند موبائل ٹیبل سخه ائی ڈی نمبر البته ٹیبل بے بلا کلوز کو ائی ڈی نمبر نیم ائی می ماڈل ٹچ ان فین پرائس بچت وام زت نظر مداخ کرم مشکرہ کا اوس رازم زغوان پر نمون باندې سرچ وکم کزما مشخص بل بکر خو زبر تولکن چما ته ایکستریم بل شکرہ کم بل شکرہ کم ایکستری زبراسن دا بد فائنڈ پنا مسر سات کم یا سرچ پنا مسر دا کیوری پسنا مسر کم د سرچ پنا مسر اوس که تاسو دا سرچ کیوری را خلاص کړئ تاسو کوم بل ښکار کړئ ایکس 3 ایکس 3 بل موږ لرو نه لرو ایکس 1 ورکم چې ورکم ډبل کوټیشن بیر ته کلوز کو دلته ډبل کوټیشن مو خلاص کړی و کلوز کړی مندي کوم بل مته ولیکم ایکس 1 کزرا سم دا کیوری وس رن کم ماته کوم بل ښکار کړئ ایکس 1 خزمار وخت بیل بیل موبایل پکاره جی وخت میکس 1 پکاره وخت میں نہ تہ پکاره وخت بیل بیل موبایل پکاره نو زب هر بار لازم در ڈیزائن تہ او بیل بیل لازم میں نہ تہ بلکم تہ ایکس 1 پر زب از نہ تہ لکم نو دے اوٹر اوٹر طریقہ دا او کزا تہ ہر ماڈل پر بیل بیل کیوری جوڑم خو بیٹر ڈیزائن سی ان زدا سم کو رسم گورل تہ خوس مات مخ کی مات ایکس 1 کرے کوس مات کم بیل کرے کی نہ تہ موبایل کرے کی او زک هر وخت ڈیزائن تہ لازم او دے اگ کرٹیرا چینج ہو خو ډیر وخت نسی اگ زمش کرے تہ وشتو او کزه ته هر ماډل لپاره بیل بیل کیوری جوړوم هم زموږ کار ورشدي دا ډیر ځای نه سره بیس کی نو زدا سه کار کوم زم چې هر وخت زدا کیوری رن کم ما دې باکس کرے چې پاکه شي ما ول کلا غدس د پیدا کی نو دې لپاره نو دې لپاره سره زم بل مت کارو راځم دا میانا کوسنه یو غټ کوسنه دی یو کښ نه کوسنه دی دا میانا کوسنه خلاصو او بیرته بندو دا غوینم زبې په ورډ پیټ کې د تشکارا کم یو واره کوم سترګي کار نه کوي په نوټ فیډ کې ورش کار کوم نوټ فیډ کې داسې یو څه غټ وی دا کا وسنه ګورې دا کښنې دي دا میاں نه دي او البته دا غټ دي او دا سرکم دي میاں نه دا سیدا دا بریکس انټر وغل ته د لوړ بټن کې دی مو کېټ لري دا کا وسنه سبق یو ور اخلاص او د سبق بندوي اوس کزه سرچ کیو اخلاص کم ما ته اتوماتیک یو سرچ باکس اخلاص شه تر اخلاصي یو باکس اخلاصي په دې باکس کې تاسو سارته ولیکئ هغه د ښکار کړئ مثال دا ورم اناته پکښ ولیکل ما ته کوم بار ښکار کړم اناته او کبل وړ ځای زمو ته هم چې ایکس 1 پکښ لیکم یاند د تاسو سار وړ اشه پکښ ولیکئ هغه د ښکار کړئ یعنی تاسو هغه ډاټا د غسول نن ول تاسو نه هر وخت تغیر کړئ یعنی دا سی یو ډایناميک ډاټا اسول یعنی هر وخت تاسو بیل بیل شي ضرورت لري نو بیل بیل شي تاسو کولی شئ باندې ښکارای کړئ
یعنی کزر ازم ته هنبال کرا کوم د مثال بل ډول زم سیدو موبایل بکار دی نو ډایرکټ پر دې باندې کلیک کوم سیدو کلیک کوم نو ماته به سیدو موبایل کرا کیم یو تم سیدرې ته کرا ک نو بل ور بیا دغه کی رن کوم نو دا ور ماته کوم بل کرا کی سیدرې ان اوس زرا ته درم چې بیا ډیزاین ته لاړ سم او هغه کار هم نو کې چې دا هر ابجیکټ لپاره یا د هر ود لپاره ز بل بل کیو جوړ کوم اوس کده مثال بڑا وسرم زدم بل نو سل ماډل ولر نو زبر سل کیو رن جوړم نو اورډر ورته طریقہ ده نو دا اوس آسان طریقہ ډبل کلیک ور باندې وکم یا ریفریش بٹن دی واهم نو هر وخت ما هر ائیټم پکاوې دا غنم سپرت لیکم هغه درش کار کی یا ضرورت نه لرم چې ډیزاین ته لاړم ضرورت نه لرم چې بل کیو رن کم خو دې پرتن پیدا کیږي اوس کې نو لږ شخص دا شیر اخلاص کی دا کومه سپرت باکس شیش ولیکم دا خو یو نیو میسج لري و ان انټر پرامیټر والیو پرامیټر والیو ولیکم څو ورته ولیکم یو ورته ولیکم دوه ورته ولیکم درې ورته ولیکم څه ورته ولیکم نو ځنه سم کو نرم مل میږي بده چې څه غواړی دی زما سره ماډل نیم غواړی ائیډی نمبر غواړی څه غواړی هغه سم سم مل میږي نه مل میږي نو بل کار بتا سو کې د دې په ډیزاین کې هغه دوه پرامیټر چې اوپن کړو یا کلوز کړو دا کوم مابز تاسو اختیار لري هر شی چې تاسو غواړی غلی کړئ ته به سابه ډو زرا سم دلته لیکم انټر موبایل ماډل یا موبایل نیم موبایل چې نیم ٹو فائنڈ د موبایل نیم ته ولیکه چې سره کوم پیدا کو نو اوس کار ډیر آسان اوس سچ کیو خلاصو منو ماته میسج کرا کې انټر موبایل نیم ٹو فائنڈ د موبایل نیم ته ولیکه چې پیدا کوم شه ورته ما چې سی دو موبایل ته پیدا کوم نو سی دو موبایل سره کوم کې ته پیدا کوم څنګه خو نه سبق شکی کزا غواړم چې موبایل په دوو خواص باندې پیدا کوم په دوو خواص باندې په دوو خواص باندې دا رقم ومزې موبایل سره چوم چې یو خو پن وی چې شول لري پن او بل ورته ما چې فرایس یو نیم سلوی څه شي می پرایس نیو سر بیا پیل وی یا زه هر وخت بیل به شرط نور کوم د دې شرطونه هم بیل وی یعنی زما د غ شرط دی هغه پرمننت نه دی دایمي نه دی لکه مخکې چې مثال مور هغه ډایرکټ میتد کې ویل چې شرط مرکه بس هغه په کیوري کې سر دی بل وخت زموږ سبا شي نه غوښتي نو دا هم سیم مګر کم په کیوري کې مګر کم پرمیټر په دوار کلمون کې په دوه درو فیلډونو کې تاسو کارولای شئ نو زه راځم ائیډی راخلم نیم راخلم بل به ټچ ان فیلډ راخلم بل به پرایس راخلم بل ورته چې کلر راخلم پدې کې زور توام چې یو به پټچ ان پن کې شرط ورکړم او توام چې پرامیټر طریقہ کارو انټر ټچ اور پن ټو فایند ټچ او پن ته ولیکل چې پیدا کوم پرامیټر بیرته بندو او بل کوم په کلر کې زه غواړم چې ټچ ان پن کلر باندې غاځ پیدا کوم په کلر کې پرامیټر ته کارم اوس نو کوم چې داس غوښتل چې هغه بلون ماته پیدا کړي چې ما کټچ ولیکل ټچ ته پیدا کړي او پن ولیکل ماته چې پیدا کړي پن ته پیدا کړي دا شرط عمر کې او په کلر کې کزل ته په اور کې ولې په اند کې ولې کم دا نو اند سو دا غسل چې مستقیم چې ماول ګرنځي سو اند سو یعنی کزل کل ته کلر کې پرامیټر ولې کم نو دلته مېم پرامیټر خلاص او بند کړل نو زموږ تاسو هغه شرط شروع او شرط تر کم سو ختم سو اوس که تاسو د کیور رن کې اول لور زموږ خطا چن پن غواړي ورته هم چې شي پن موږ د وهم باکس دا راکې په دوه باکس کې بچي شو غواړي ورته هم کلر غواړي ورته هم چې وایټ کلر څه ډول کلر وایټ نو دا سم بل موږ لرو چې وایټ کلر وي کیروټو په نامه حساب کړل نیلر په کلر کې ګولډن لرو دا رنگونه لرو زبر اسمه دا وایټ کلر جوړ کوم بلک رنگ هم لرو بل به هم بلک رنگ اضافه کوم نو زه راځم کې ټر خلاصو و دا چې پرامیټر کې اول دواره خو چې پن ولري چې دا انټر کوم بل باکس مته خلاصي بدغ باس کې بسر بڑا وسره وایټ لیکم نو هغه بلونه چې پن ولري او وایټ وي اگر څه پکې تشکر را کړ دا ګوري مش په انټ کې کړی په چې کوم کړی په انټ کې یعنی هغه بل اتمن کړی چې اتمن پن ولري او اتمن وایټ ولري دوه خواص بعد پکې کې وي سره کوم بعد وي دواړه خواص بعد پک شامل سي خو که زه په اور کې غواړم چې یا پن ولري یا ټچ ولري یا پکش کارم نو د دې لپاره موږ تاسو راځو دغه د کلر پرامیټر سره کوم کو په اور کې لیکو یا د کلر د ټچ پن دا د بر اخلاص کو یو خانه بر لاندې کو په اور کې ویل کو په دې کې تاسو کولای په خپل خوښه میسج ورته درج کړئ اوس ما خالي بریکټس مخلاص کړو بند کړی مې دي تاسو کولای په خپل خوښه باندې بل میسج پکښ ویل کړئ مثال بڑا وسر ته ما چې انټر موبایل کلر انټر موبایل کلر اوس که زرا سم ورته وامه چې اول ورته واچ ټچ پن ته ولې کړم پن پن دی وی او دا موبایل کلر څه دا ولې ورته وامه چې سره ول بلک نو اوس هغه بایلونه چې رنگه تور وی هغه جلات ښکارا کړل هغه بایلونه چې پن ولري هغه جلات ښکارا کړل یعنی دواړه خواص پکې څه پکړه اپلای کړل یعنی هغه بایل چې یا ټچ ولري یا پن ولري یا چې ولري کلر وایټ وی بلک وی البته موږ بلک ورکړو نو دواړه ورته لیکه په خاطر دې چې دا شرط ما په کلیک وکړ کړو پا اور کی میکار کردی بچش کی میکار کردی وزن میں آنے کردی اور کی میکار کردی تو دیز آخو کم پرسن نستا نو بدے شکل تاس کولا سے کیوری در پرامیٹر میں تد باندے یا پا اسطلاح باندے پا کسٹوم والے پور کولا سران سب واقعی ہر وقت بیلڈے کے یعنی کچھ تاسو ہر وقت مختلف ڈاٹا دا پارے کیوری ڈیزائن ہوئی نالتا با تاسو ہر وقت
په ډیزاین کې دغه نور کوي شرط بنور کوي نو تاسو برازي په کمزای کې بشات کوي پرامیټر کې پرامیټر کې مسج ورته لیکي نو تاسو هر وخت بیل بیل باکس کرکې باغه باکس کې څو غړي هغه تشکر کولای شي نو دا غر مطابق به تاسو کم ډاټا تشکر کی ان شاء الله کمپیوټر نه خلصته